أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وحاجه قومه قال تحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة الأنعام ومسيبارا آيات نمبر 74 وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر تتخذ أصناما آلهة لدينا مخي آياتونو كي د شرک رد الله جل شانه فرمایو او دغه رنګ توحید طرف ته دعوت ورکو چې تاسو ټول پټول د یو الله وحده لا شریک له د عبادت وکي او د عبادت طرف تراشي د بوتانو او د الله نه د غیر د بل چا عبادت کولو ضرورت نشته پس ټول راشه د یو الله عبادت وکي او پاغي باندې بیا چې کوم مثالونه بیان شو اوس دې آیاتونو کې الله پاک جل شانه د ټولو نه د لوی موحد د حضرت ابراهیم علیه السلام واقعا ذکر چې د ټولو نه لوی موحد هم دی او د ټولو خلکو په نسبت مسلم شخصیت دی مسلم پیغمبر دی ټول خلک په حق باندې غني او ټول خلک مني مشرکین ورته خپل نسبت کی مونږ په دین ابراهیمی باندې یهود او نصارا دی ورته خپل نسبت کی مونږ په دین ابراهیمی باندې ملت ابراهیمی باندې مونږ ورته خپل نسبت کو مونږ په ملت ابراهیمی باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته خپل نسبت کی زمونږ نکدي مونږ په ملت ابراهیمی باندې بلکې نبی علیه السلام فرمای چې زه د خپل نیکه دعا یم ابراهیم علیه السلام دعا کړې ده مخکې سپارو کې ذکر ده او هغه دعا الله پاک قبول کړې ده نو موږ ټول ورته نسبت کو د ټولو په نسبت مسلم شخصیت د مشرکینو په نسبت اومو د يهودو نصارو په نسبت اومو د مسلمانانو په نسبت خو خامخه دا مسلم شخصیت او ټول منی چې دا زمونږ نیکه دی او زمونږ پېښوا دی زمونږ امام دی موږ ټول د هغه په لار باندې روان نو دلته کې الله جل شانه د هغه واقعیا ذکر کړی دا چې هغه د شرک رد کړی دی ټول خلک توحید طرف ته رابللی و اذ قال او هر کله چې او فرمایل ابراهیم علیه السلام لابيه خپل پلار آزر لابيه آزر نو آزر مشهور دا چې آزر د ابراهیم علیه السلام پلار دی دا د ابراهیم علیه السلام د پلار نوم دی خو اکثر مورخین او نسبدانانو اغي ترجیح دې ته ورکړی دا چې د ابراهیم علیه السلام د پلار نوم تارخ او دا آزر چې کوم دی دا لقب دی د پلار نوم تارخ
او دا آزر چې دی د ابراهیم علیه السلام د پلار لقب دی نو لقب آزر وو او صحیح نوم چې کوم دی خپل نوم دی تارخ او دغه رنګي امام رازی رحمه الله او بعض نور علماء هغه فرمایي چې د ابراهیم علیه السلام د پلار نوم تارخ دی او د تر نوم آزر وو د تر نوم آزر وو او تر ته د عربی په محاوراتو کې پلار ویل کیږي تر ته پلار ویل کیږي نو دا د تر وو او دا دته نسبت چې کوم دی د پلار شوی دی د په حقیقت کې تر وو امام رازی رحمه الله فرمایي او د نمرود وزیر او په شرک مبتلا بهر حال اقوال بدی کې ډیر دي خو یا آزر یا پلار شو یا تر شو خو د ابراهیم علیه السلام د نسب اهم شخصیت لوی شخصیت نو فرمایي و اذ قال ابراهیم هر کله چې فرمایل ابراهیم علیه السلام لابيه آزر خپل پلار آزر ته اتتخذ اصناما الها اتتخذ آیا تنسی اصناما الها بوتان په خدای سره انی اراکا بیشک زوینم تعالی را وقومک استا قوم لرا فی ضلال مبین په ښکارا گمراه نو دا خلق په دوه قسمه شرکونو کې مبتلا وو د بوتانو عبادت په کو او د ستورو عبادت په کو کوكب پرس چې ورته وي د بوتانو عبادت په کو او د ستورو عبادت په دی خلکو کو نو ابراهیم علیه السلام تو فرمایل چې انی اراکا بیشک زوینم تعالی را وقومک استا قوم لرا خپل قوم ورته اونوي زګه چې مسلمانان دا ټول یو قوم دي الته د مذهب چې کوم دی خیال اوساتو چې دا ستا قوم دی یعنی تاسو په یو دین باندې زه په جدا دین باندې زه موحد ما تاسو مشرکین یې نو مشرکین تاسو ټول پټول چې کوم دی یو نسب یې او دا ستا قوم دی فی ضلال مبین دی په ښکارا گمراهی کې دي او دا معلومه شوله چې ابراهیم علیه السلام لومبه دعوت حق د خپل د کور نه شروع کړی ده څنګه چې نبی علیه السلام د خپل کور نه کوم دی شروع کړی و او الله رب العزت ته فرمایل چې وانذر عشیرتک الاقربین وانذر عشیرتک الاقربین ته او یاره خپل نږدې رشتہ دار لومبه رشتہ دار زمانه او یاره رسول الله صلی الله علیه وسلم د کوه صفا په غر باندې هغه باندې خپل ټول چې کوم دی نسب راجم کو او هغه د چې کوم دی دعوت ته الله ورکو د الله د وحدانیت دعوت هغه ټول ته ورکو نو لومبه دعوت چې ورکای دا به د خپل کور نه شروع کړي د خپل ځان نه یا د خپل کور نه بیا د خپل بیبی نه نبی علیه السلام څنګه وحی رااله او کور ته راغی نو لومبه دعوت حضرت خدیجه الکبرى رضی الله عنها ته ورکړي لومبه دعوت په د خپل کور نه شروع کړي واذ قال ابراهیم هر کله چې فرمایل ابراهیم علیه السلام لابيه آزر خپل پلار آزر ته اتتخذ اصناما الها آیات نسی بوتانو لره په خدای باندې انی اراکا بشک زوینم تعالی را وقومک استا قوم لره فی ضلال مبین په ښکارا گمراهیږي وکذالک او دغه رنګي نوری مون خودلیو ابراهیم علیه السلام ته الله فرمای مونږ ابراهیم علیه السلام ته خودلیو ملکوت السماوات والارض عجایبات اسمانونو او د زمکو عجایبات ناشنا سیزونه د زمکو او د اسمانونو ورته مون خودلیو وليكون من الموقنين د پاره دی چې دی شدو پوخ یقین والنه چې د زمکو د اسمانونو د دلیل په الله باندې ونیسي وليكون د پاره دی چې دی دلیل ونیسي د الله په وحدانیت باندې من الموقنين او شدو پوخ یقین والنه فلما جن پس هر کله چې تیار راوستا علیه په د باندې الليل شپې رآنو د اوریدو کوكبا ستوري قال انو دري مشرکین ته وی هذا ربي آیا دا زما رب دی ستاسو په ګمان کې فلما پس هر کله افلا چې غستوري پټ شو قال نو ابراهيم عليه السلام فرمایل لا احب الافلين زه محبت نکوما د پټیدونکو سره اصل کې ابراهيم عليه السلام د بوتانو چې چا د بوتانو عبادت کو د بوتانو هغه ته کولو او فرمایل تر دې پور چې خپل پلار وو یا خپل تری وو هغه ته کولو خبر وکړه چې تاسو په گمراهۍ کې بینم سخت خبره وته وکړه او دلته کې ورته لګ نرمه غونډه کې خبره وکړه ابراهيم عليه السلام د خپل رب معلومو خدای د خلکو د ملامت کولو د پاره وي چې کوم رب چې زمونږ استاد رب دی
هغه پناه کېږي نه، په هغه باندې پناه نه راځي، به همیش دپاره وي. نو چې دا ستوري پناه شو، د دې مطلب دا دی چې دا الله نه دی، دا زمونږ رب نه دی، بلکې دا رب پیدا کړی دی. نو هلته کې چې د بوتانو عبادت یې کوو، د هغې مکمل په ډېره سختۍ سره ابراهیم علیه السلام رد وکړو، او دلته کې لږه نرمي غونده کې وکړه. بیا ځکه چې هلته کې په سختۍ سره په دې وجه باندې رد وکړو چې هغه خلکو په خپله لاسو باندې بوت جوړ کو او د هغې عبادت پې کوو. نو ښکاره ګمراهي هم وه، او دویم دا چې ډېر کمعقلتوب و، دغه ډېر کمعقلتوب چې سړی په خپل لاس باندې یو څیز جوړ کړي او بیا د هغې عبادت کړي. نو هلته چې کوم دی سختي وکړله، او دلته کې لږ غونده کې خلک د دې ستورو د عبادت سره عادت شوي وو، او بل دا ستوري دی په خپله نو جوړ کړی، الله پیدا کړی وو. نو د دې وجې نه دلته کې ابراهیم علیه السلام سره لږه نرمي وکړله. نو بعضې ځایونو کې په دعوت کې سختي کوي، بعضې به نرمي کوي، او چې ته سختی هم کوي یا نرمي هم کوي، نو هغه به هم ستا غرض صرف دی چې د خلکو هم اصلاح وشي او په دې سره زما هم اصلاح وشي. نو چې چا به د ستورو عبادت کوو، دي کې خو دوه معروض وو، یو د بوتانو عبادت او بل د ستورو عبادت و. نو ابراهیم علیه السلام چې کله ستوري راښکاره شو د شپې، نو دا خلکو نه یې تپوس وکړو، ورته وي دا زما رب دي ستاسو په ګمان کې دا ستوري؟ نو هغې ورته وي او. نو چې کله هغه ستوري پناه شو، سحر سبا راوختو، هغه ستوري پناه شو، نو ورته وي زه د هغه سره محبت نه کوم چې هغه پناه کېږي، زما رب خو به هغې چې با باندې پناه نه راځي، هغه به چې کوم دی همیش دپاره قایم او دایم ذات وي. نو چې په ده باندې پناه راغله، دی خپل ځان نشي چې کوم دی ټیکولی، نو دی به مونږ څنګه پیدا کړي؟ رب خو هغه دی چې هغه ازلي او ابدي ذات دی، نو دا رب نشي کېدلی. نو چې بله شپه شوه سپوږمۍ راوخته، ورته وي دا زما رب دی ستاسو په ګمان کې؟ نو دی ورته وي او. نو چې کله هغه سپوږمۍ سحر راوخته، رڼا راوخته، سپوږمۍ پناه شوله، نو ورته وي دا زما رب نه دی، په ده باندې خو بیا پناه راغله. نو چې سحر نور راوختو، نو هغه نر خو بیا ډېر زیات ښایسته و، نو بیا د دې نه تپوس وکړو، د دې د ملامته کولو دپاره، ورته وي دا زما رب دی، نو هغې ورته وي او. نو چې کله شپه شوله، نور ختم شو، وي دا زما رب نشي کېدلی، زما رب باندې و پناه دا و پې نه راځي. نو بیا اخره کې ووی چې زه ستاسو ملګری نه یم، او ما خپل مخ الله طرف ته اړولی دی، هغه ذات طرف ته مې اړولی چې هغه د اسمانونو او د ځمکو پیدا کوونکی. نو دی ورته ونوي چې تاسو هم هغه ذات طرف ته مخ راواړوئ. نو فرمایي فلما جنه، پس هر کله چې تیاره راوسته، علیه په ده باندې اللیل شپې رأه، نو ده ولیدو کوکبا ستوري، یو ستوري ولیدو، یا مشتري او یا زهره یا بل یو ستوري، خو په دغه وخت کې به خلکو د مشتري او د زهره د دغه ستورو عبادت کو. رأه نو ده ولیدو کوکبا یو ستوري، قاله ده وفرمیل، ابراهیم علیه السلام وفرمیل هذا ربي، آیا دا زما رب دی؟ نو دی ورته وی او. فلما افلا، پس هر کله چې هغه پټ شو، قال ده وفرمیل لا احب الافلین، زه محبت نه کوم د پټېدونکو سره. فلما رأى القمر، پس هر کله رأى چې ده ولیده القمر سپوږمۍ بازغا پړکېدونکې، قال نو ابراهیم علیه السلام وفرمیل هذا ربي، آیا دا زما رب دی؟ نو هغې ورته وی او. فلما افلا، پس هر کله چې د سپوږمۍ پټه شوله، پناه شوله، قال نو ابراهیم علیه السلام وفرمیل لئن لم یهدیني، کو چېرې هدایت نه وي کړی ما ته ربي رب زما، لاکونن من القوم الضالین، نو زه به خامخا شوی وم د قوم د ګمراهانو نه. فلما رأى الشمس، پس هر کله چې ده ولیدو نور لره بازغة ځلیدونکې، قال نو یې فرمیل هذا ربي، آیا دا زما رب دی؟ هذا اکبر، او دا لوی رب دی په ټولو کې، ځکه نور خو په ټولو کې لوی دی. نو دا خبره ابراهیم علیه السلام صرف د دې خلکو د ملامتیا دپاره کوله چې دا خلک په دې مسله باندې پوهېږي چې دا ستاسو رب نه دی. نور ابراهیم علیه السلام د خپل رب معلوم. هذا ربي، آیا دا زما رب دی؟ هذا اکبر، دا لوی رب دی. فلما افلت، پس هر کله چې انور پناه شو، قال نو ابراهیم علیه السلام وفرمیل یا قومي، ای زما قومه. دلته کې قوم ته چې کوم دی نسبت هلته وي پلار ته وي دا ستا قوم دی، او دلته کې ابراهیم علیه السلام وفرمیل یا قومي، ای زما قومه. دلته ځکه زما قوم ووي چې وروسته د براعت اعلان کوي. یا قومي، ای زما نسبي قومه، ای زما ذاتي قومه، انی بریء، بېشکه زه بری یم، مما د هغې نه تشرکون چې تاسو شریکوئ د الله سره.
مما د هغې بوتانو نه تشرکون چې تاسو شریکوئ د الله سره د هغې نه بر یمه وروسته د براءت اعلان کړي د دې وجې قوم د خپل نسبت وکړو انی وجهتو بېشکه ما برابر کړی دی وجهي خپل مخ للذي هغه ذات طرف ته فطور السماوات والارض چې پیدا کوونکی د اسمانونو او د ځمکې دی نه دلته کې ابراهیم علیه السلام ورته دا ونه فرمایل چې تاسو خپل مخ هغې رب طرف ته مخامخ کړه چې کوم اسمانونو او ځمکې پیدا کړي دي خو صرف دومره یې وفرمایل چې ما خپل مخ هغې ذات طرف ته اړولی دی چې هغه پیدا کوونکی د اسمانونو او د ځمکو دی دې ته ونه وي دې کې یو حکیمانه انداز کې دې ته دعوت ورکو چې ما اړولی دی مخ مطلب دا چې تاسو ما پسې دا مخ راواړوئ خو په خولې ورته د دې وجې نه ونه وي چې دې کې حکمت پکې دا چې دوی په دې خپل ضد باندې ونه درېږي او د ضد د وجې نه انکار ونه کړي د دې نه دا خبره ثابته شوله چې یو مبلغ وي یو مقرر وي او دې چې ته حق بیانین دا مطلب بیانې چې حق بیان که هر څنګه چې د بیان کو حق به بیانې خو په داسې انداز کې چې مؤثر انداز کې وي چې په خلکو باندې اثر هم وکړي اوس تا ته ټول رشوت خوار مخې ته ناست دي اته وایي چې رشوت آرام دی رشوتي داسې دی رشوتي داسې دی او داسې دی داسې دی داسې دی نو هغه بیا ستا د قصد کوي په داسې انداز سره به بیانې چې هغه ته حق هم واضح شي حق هم بیان شي او د هغه چا ته چې ته بیان د هغه په زړه باندې اثر هم وکړي زما یو ملګری دی هغه خبره کوله وي داسې کار شوی چې یو کس په ګیره باندې تقریر کوي نو دومره سخت تقریر یې کوو دومره سخت الفاظ یې استعمالولو چې زه ناست وم جامت مې کوو د جمعې په ورځ باندې وي اخره کې مو سره برېت هم وخوړل د ډېرې غوسې نو په داسې انداز سره به حق بیانوي چې هغه په مؤثر انداز کې هم وي چې تاثیر پکې هم وي چې دا کم خلک ورته ناست دي چې هغوی د ستا دا خبره واوري هم ابراهیم علیه السلام دلته د دې وجې نه داسې ونه فرمایل چې تاسو هم ما طرف ته راوړئ خو زه هغې رب طرف ته مخ اړونکی یم چې کوم رب د اسمانونو د ځمکو پیدا کوونکی دی د اسمانونو د ځمکو پیدا مطلب یې دا چې تاسو راسره مخ راواړوئ خو که دوی ته یې وي نو شاید چې دوی په دې خپل خبره باندې کلک شوي د ضد د وجې نه بل سړي سره یو سړی خبره شروع کړي ته به ورته حق بیانوي خو ته ورته حق په داسې انداز سره بیان کړي چې هغه په خپله ناحقه باندې کلک ودرېږي زما دا خبره ټیک ده نه په داسې انداز سره به حق بیانوي چې حق هم بیان شي او دا کس اثر هم واخلي ستا دا حق قبول هم کړي بعضې خلک مړه حق بیان ما ملګری دی هغه دا خبره ډېره کړي مړه بس وي د دې ملاڼو نه مېړه څښا دی مې ولي مړه وي دې حق نه بیاني مې څه مطلب و مړه به دې حق نه وي بس وي حق ته حق نه وي د هغه مطلب زه پوهیم چې څه مطلب دی چې د هغه د زړه خبره یې نه کوله نو ما ورته بیا ووایي مې حق به بیاني خو د حق مطلب دا چې داسې خبرې وکړو چې بس تاڼې ترې اوچت کې وودي شي داسې خبرې وکړو دې د هغه حق وي نو حق به بیانوي خو په داسې انداز به یې بیانوي چې خلک د دې نه اثر هم واخلي حق هم بیان شي او خلک د اثر هم واخلي او ستا په زړه کې د دې خلکو خیرخواهي وي چې زه دې ته حق ته خیرخواهۍ دپاره بیانوم د دې دپاره چې ته خلک ټوکې چا په سر ټوپۍ نه په سر کړی ته په ټوپۍ باندې خبره شروع وکړې څه مطلب و سړی ملامته کول غواړي یو سړی ګیره نشته تا په ګیره باندې خبره شروع وکړه څه مطلب و ته دا ګیرې والا ملامته کول غواړي نو ابراهیم علیه السلام وی انی وجهت وجهیه بېشکه ما برابر کړی دی خپل مخ للذي هغه ذات طرف ته فطور السماوات دی چې پیدا کړي دي اسمانونه والارض او ځمکه حنیفا زه یو طرف ته شوی یم د شرک نه او وحدانیت طرف ته حنیف هغه چاته ویلی شي چې هغه یو طرف ته شوي وي د حق نه د باطل نه چې کوم دی اړېدلي وي حق طرف ته مایل وي د باطل نه اړېدلي وي او حق طرف ته مایل وي نو ابراهیم علیه السلام حنیف و هغه د باطل نه اورېدلي و حق طرف ته حق طرف ته مایل حنیفا زه مایل یم حق طرف ته یا حنیفا زه موحد یم وما انا من المشرکین او نه یم زه د شرک کوونکو نه زه ستاسو د مشرکینو د ډلې نه نه یم وحاجه او جګړه وکړه د ابراهیم علیه السلام سره قومه قوم ددو په دې کې سره جګړه وکړه قال وی فرمایل اتحاجوني آیا تاسو ما سره جګړه کوئ فی الله د الله په حق لباندې د الله په وحدانیت کې وقد هدان او حال دا دی چې الله تعالی ما ته هدایت کړی دی ولا اخاف او زه نو یریږم ما د هغې نه تشرکون چې تاسو شریکوئ به د الله سره د کافرانو ورته وایي ته زموږ خدایان نه منې ستوري نه منې بوتان نه منې دی به تا ته نقصان در ورسي ضرر به در ورسي ابراهیم علیه السلام ول جواب ورکو ولا اخاف زه نو یریږم ما د هغې بوتانو نه یا د هغې ستورو نه د هغې خدایانو نه
تشركون به چې تاسو شریکوي به د هغه سره یعنی د الله سره الا مگر تاسو ماته نقصان نشي رسولي الا مگر ان یشاء چې وغواړي ربي رب زما شیئا د یو څیز را رسول یو نقصان رسول زما رب وغواړي رب به را در رسی تاسو بوتان ماته نقصان را رسول شي نه راته نفر رسول شي وسعا رسیدلی دی فراخ دی شامل دی ربی رب زما کل شیء هر یو سیز ته علما د علم په اعتبار سره یعنی زما د رب علم هر یو سیز ته رسیدلی دی د الله د علم نه یو سیزو دا بهر نشته دی زما د رب علم هر یو سیز ته شامل دی د ټول مخلوق احاطه د الله علم کړی دا د الله په علم کې دی کائنات کې د ذره برابر سیز د الله د علم نه بهر نشته دی نه د الله د علم نه یو سیز بهر شته دی او نه د الله د قدرت نه بهر یو سیزو شته دی افلا تتذکرون آیات سو نصیحت نه قبلوي وکيف اخاف او څنګه زه ویریږم ما د هغه بوتانو نه د هغه خدایانو نه اشرکتم چې تاسو شریکوي د الله سره ولا تخافون او تاسو نو یریږئ د الله نه ولا تخافون او تاسو نو یریږئ انکم چې بشک تاسو اشرکتم شریک جوړ کړی دي بالله د الله سره ما هغه سيزونه لم ينزل به چې نه دی نازل کړي په هغې باندې الله علیکم تاسو ته سلطانا څه دلیل یعنی زه د څه نه ویریږم ما سره خو دلایل مضبوط دي د الله په وحدانیت باندې چې الله واحد لا شریک دی هیڅوک سره شریک نشته دی او تاسو دې خبره نه یریږئ تاسو چې کوم شرک جوړوئ نو تاسو سره د الله د طرف نه هیڅ دلیل نشته دی یو دلیل تاسو سره نشته دی چې تاسو د الله سره په شریک منلو باندې یو دلیل راوړئ چې دا دلیل دی زموږ سره چې الله موږ ته فرمایلی چې ما سره شریک وګڼئ واړه شریکان را سره جوړ کړئ یا لوی شریکان را سره جوړ کړئ نو تاسو سره څه دلیل نشته دی او ما سره چې کوم دی مضبوط دلایل دي د الله په وحدانیت باندې فأي الفریقین پس کومه یوه ډله په دواړو کې احق حقدار ده بالامن د امن د بچ کېدلو ان کنتم تعلمون کو چې تاسو پوهیږئ دا دواړه ډلې دي ما سره دلایل دي د الله په وحدانیت تاسو چې ماته دا خبره کوئ چې ته زموږ د دې بوتانو نه ویریږه ځان ته نقصان در ورسي نو تاسو په خپله د الله نه یریږئ چې د الله سره چې کوم دي شریکان جوړوئ حالانکه زه په حقه باندې ما سره دلایل دي د الله په وحدانیت تاسو سره د شرک هیڅ قسمه دلیل نشته د الله د طرف نه نو تپوس کی فأي الفریقین حق بالامن پس کومه یوه ډله په دواړو کې زیات حقداره ده بالامن د امن دپاره چې کومه ډله په امن وي ان کنتم تعلمون کو چې تاسو پوهیږئ نو بېشک ابراهیم علیه السلام په حق باندې دی هغه په امن باندې دی الذین ها کسان آمنو چې ایمان یې راوړی دی ولم یلبسو او ګډ کړی نه دی ایمانهم د خپل ایمان سره بظلم ظلم ورسره نه دی ګډ کړی اولئک عمدا خلق دي لهم الامن چې د دې دپاره به امن وي وهم مهتدون او دوی په سمه لار باندې دي الذین آمنوا ولم یلبسو چې کله دا آیات صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین واورېدو هغوی ډېر ویرېدل او راغلل نبی علیه السلام ته وی چې الله یا د الله پیغمبر الله پاک دا آیات نازل کړی دی چې الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او د ایمان سره ظلم نه دی ګډوډ کړی ظلم یې د ایمان نه پسو نه دی کړی نو چې ظلم چا نه دی کړی دا خلک په الله د عذاب نه په امن باندې د الله پیغمبر مونږ کې خو داسې څوک نشته چې هغه په خپل ځان باندې د ګناه په ذریعه باندې ظلم نه وي کړی خامخا به د چا نه ګناه شي نو دې مطلب خدا چې مونږ به ټول د عذاب نه بچ کېدونکي نه یو خامخا به الله مونږ له عذاب راکړي نبی علیه السلام ته وفرمیل د دې آیات په مفهوم تاسو نه یې پوهه د دې آیات مطلب دا دی مفهوم یې دا دی مقصد یې دا دی چې دلته الله فرمایي چې الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم چې هغه څوک چې ایمان یې راوړی دی او د خپل ایمان سره ظلم نه دی ګډوډ کړی دلته د ظلم نه مراد شرک دی نبی علیه السلام ته وفرمیل چې دې نه عام ګناهونه نه دي مراد د دې نه مراد شرک دی چې شرک یې ورسره نه وي ګډوډ کړی ځکه بل ځای کې الله فرمایي ان الشرک لظلم عظیم بېشکه دا شرک چې دی دا ټولو نه لوی جرم دی لوی چې کوم دی ظلم دی نو نبی علیه السلام ته وفرمیل چې د دې نه مراد شرک دی چې چا شرک نه وي کړی دا شرک نه دی کړی او د شرک نه یوازې دا مطلب نه دی چې یو سړی به خامخا د یو بوت عبادت کې دی به مشرک ګرځي یا به یو سړی د ستوري د سپوږمۍ د نور عبادت کې دی به مشرک ګرځي نه
د الله چې کوم خاص صفات دي په هغې کې مخلوق شریکول دا هم شرک. الله دپاره علم الغیب دی، الله دپاره غیب، الله نه هیڅ څیز پټ نشته دی، کائنات په ذره ذره د الله علم دی. نو کو یو سړی د ولی دپاره یا د پیغمبر دپاره یا د فرشتې دپاره د الله په شان د علم ثابتي چې د کائنات ذرې ذرې علم دا نبی علیه الصلاۃ والسلام ته دی یا چې کوم دی یو ولی ته د هغې نسبت کوي، دا سړی هم مشرک شو. زمونږ عقیده ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم له چې الله څومره علم ورکړی دی د ټولو فرشتو علم راجمع کا د رسول الله صلی الله علیه وسلم علم ته نه رارسي. د ټولو انبیا علیهم الصلاۃ والسلام د ټولو انسانانو د پیریانو او د فرشتو د پیغمبرانو علم یو طرف ته کا، بل طرف ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم علم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم علم به زیات علم الله ورکړي. جدا خبره خو څنګه چې د الله سره د کائنات ذرې ذرې علم دی، په هیڅ ځای کې څوک پټ نه دی، یو ذره د کائنات پټ نه ده، نو دا قسمه علم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نشته. انباء الغیب جدا سیز دی، علم الغیب جدا سیز دی. انباء الغیب نبی علیه السلام د الله د غیب خبرونه ورکړي دي کنه، خو هغه په ذریعې په واسطې سره دي، په وحي په ذریعې سره دي. او تاسو ته ما ویلي چې علم الغیب هغه ته ویلی شي چې په هغې کې ذریعه نه وي، واسطه نه وي. او دویم دا چې د کائنات په ذره ذره باندې علم وي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کائنات په ذره ذره باندې علم نشته. د عایشې بهار رک شوی دی، صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین ورپسې ګرځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورپسې ګرځي. خفه دی چې کله عایشې به اوښه پاسوله، سورلي پاسوله، د هغې د لاندې هار پروت. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام سره د کائنات د ذرې ذرې علم وي، دغه خار به یې راغستی و کنه، بیا سره نبی علیه السلام پریشانه کېده. نبی علیه السلام سره نو که څوک په یو داسې صفت کې چې د الله خاص صفتونه دي او مخلوق ورسره پکې ته شامل یې، هغه پکې شریک دی، دا شرک دی. په دې سره انسان شریک دغه ګرځي، مشرک ګرځي. نو الله فرمایي چې د الله د عذاب نه به هغه سړی په امن باندې وي، هغه سړی په هدایت باندې وي، په سمه لار باندې به وي چې د ایمان راوړی دی، د ایمان سره شرک نه دی ګډوډ کړی. کو شرک یې ورسره ګډوډ کړی دی نو دا ایمان بیا ایمان نه پاتې کېږي، دا سړی بیا خامخا د عذاب مستحق جوړېږي او همیش دپاره به په جهنم کې سوځي. الذین آمنوا بېشکه هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی، ولم یلبسوا او دوی نه دی ګډوډ کړی، ایمانهم د خپل ایمان سره بظلم ظلم، ایمانهم خپل ایمان سره بظلم ظلم نه دی ګډوډ کړي، یعنی شرک ورسره نه دی کړي. اولئک هم دا خلک دي لهم الامن چې دوی دپاره به امن وي د عذاب نه، د عذاب نه به امن وي، د جهنم نه به امن وي. وهم مهتدون او هم دا خلک په سمه لار باندې دي. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ او هر کله چې وفرمیل ابراهیم علیه السلام لأبیه آزر خپل پلار آزر ته اتتخذ اصناما آلهه آیا ته تنیسي اصناما بوتان آلهه په خدای سره، انی اراکا بېشک زه وینم تا لره و قومک او ستا قوم لره فی ضلال مبین په ښکاره ګمراهۍ کې. وکذلک الله فرمایي دغه رنګې نوري مونږ ښودلي دي ابراهیم علیه السلام ته ملکوت السماوات والارض عجایبات د اسمانونو او د ځمکو، ولیکون من الموقنین دپاره دی چې دی شي د پوخ یقین والنه. ابراهیم علیه السلام د پوخ یقین والنه و امو او شو. فلما جنه پس هر کله چې تیاره راوسته علیه په د باندې اللیل شپې، رآنو د اولیدو کوكبا ستورې، قال د فرمیله هذا ربي آیا دا زما رب دی ستاسو په ګمان سره. فلما افلا پس هر کله چې هغه ستورې پټ شو، قال ابراهیم علیه السلام فرمیل لا احب الآفلین د محبت نه کوم د پټېدونکو سره. فلما رأى القمر پس هر کله چې د اولید سپوږمۍ لره بازغا پړکېدونکي، قال وی فرمیله هذا ربي آیا دا زما رب دی ستاسو په ګمان کې. فلما افلا پس هر کله چې پناه شو هغه سپوږمۍ غیب شوله ختمه شوله، قال وی فرمیل لئن لم یهدنی وی فرمیل کو چې هدایت نه وي کړې ما ته ربي رب زما لاکونن من القوم الضالین نو خامخا به زه شوی وم د قوم دو ګمراهانو نه. فلما رأى الشمس پس هر کله چې د اولیدو نور لره بازغة ځلېدونکې، قال وی فرمیل هذا ربي آیا دا زما رب دي ستاسو په ګمان کې، هذا اکبر دا ډېر لوی رب دي ستاسو په ګمان کې. فلما افلت
پس هر کله چې هغه پناه شو غایب شو پټ شو قال وی فرمایل ابراهیم علیه السلام یا قوم ای زما قومه انی بریء مما تشركون بیشک از بری مدهای خدایانو نه تشركون چې تاسو شریکوي د الله سره انی وجهت وجهیا بیشک ما برابر کړو خپل مخ للذي هغه ذات طرف ته فطور السماوات والارض چې پیدا کړی دي اسمانونه او زمکه حنیفا زو موحد یما توحید والے ما یو الله عبادت کوونکی ما وما انا من المشرکین او نه مزو د شرک کوونکو نه وما انا او نه مزو من المشرکین د مشرکان د ډلې نه وحاجه او جګړه وکړه قومه وحاجه او جګړه وکړه د سره ان ابراهیم علیه السلام سره قومه قوم ددو قال وی فرمایل ابراهیم علیہ السلام دو فرمایل اتحاجونی آیا تاسو جګړه کوئ ما سره فی الله د الله په وحدانیت کې د الله په یو والی کې وقد هدان او حال دا چې دی الله ماته هدایت کړی دی ولا اخاف او زنو یریګما دی ورته زمون د بوتانو بد مویا د دین او یریګا نقصان بر ضرورت سی ابراهیم علیہ السلام جواب ورکو ولا اخاف زنو یریګما ما د هغه بوتانو نه تشریکون تاسو شریک وي به د هغه سره د الله سره الا ما ته هغه تکلیف را رسی ان یشاء دا چې وغواړي ربي رب زما شیئا د یو سیز د یو تکلیف رب زما کله وغواړي نو ما ته هغه تکلیف را رسی تاسو بوتان ما ته تکلیف را رسولی شي نه راته نفر رسولی شي وسع رسیدل دی فراخ دی ربي رب زما کل شیء هر یو سیز ته علما د علم به اعتبار سره یعنی زما د رب علم هر یو سیز ته شامل دی هر یو سیز ته رسیدل دی هیڅ یو سیز زما د رب د علم نه پناه نشته دی افلا تتذکرون آیا تاسو نصیحت نه قبل وای وکيف اخاف او څنګه او یریګم ما د هغه نه اشرکتم د هغه بوتانو نه ما د هغه بوتانو نه اشرکتم چې تاسو شریک وای ولا تخافون او تاسو نه یریږئ انکم چې بشک تاسو اشرکتم شریک جوړوي بالله د الله سره ما هغه سيزونه لم ينزل به چې نه دی نازل کړي الله تعالی به باغی باندې علیکم تاسو ته سلطانن دلیل فای الفریقین پس کوم یو ډله به د دواړو ډلو کې حق زیات حقدار ده بالامن د امن ان کنتم تعلمون کو چې تاسو پوهیږئ الذين هاغسان امنو چې ایمان راوړی دی ولم یلبسو او ګډوډ کړي نه دی ایمان هم د خپل ایمان سره به ظلم یعنی شرک ور سره نه دی کړي اولئک لهم الامن دا خلق د جدید لپاره امن دی د الله د عذابنا وهم مهتدون او دوی په سملار باندې دي سبحان الله بحمده سبحانك اللهم بحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين برحمتك